السلام علیکم. ډونالډ ټرمپ چې د کله نه اعلان کړی دی چې په ایران باندې اوس یو بل اپریشن سٹارټ کوم، اکونومیک اپریشن، اقتصادي اپریشن، او دا به د ایران اقتصاد داسې سکویز کی چې ایران به په دې مجبور شي چې زمونږ په خپل پریوزي او زمونږ خبرې ومني. اوس چې کله ډونالډ ټرمپ دغه اقتصادي اپریشن اعلان کړی، دا غي نه بعد د ایران کرنسی په تاریخ کې په لومبي ځل انتهایی ښکته پرېوته ده. مطلب د $1 په مقابله کې اوس ایرانی ریال تقریبا 2 میلیون کېږي، د 2 میلیون نه د 20 لاک د 10 لکو نه ایرانی ریال تعداد واوړېدو صرف د $1 په مقابله کې. د دې نه ښکاري بالکل داسې چې د ایران اقتصاد په ښکته باندې مخه کړې ده او د ایران اقتصاد انتهایی خرابېدلی واله دی. او که د ایران اقتصاد انتهایی خرابېدلی واله دی، د هغې دا مطلب راځي چې د ډونالډ ټرمپ د نوي اپریشن کار وکړو، ریزلټ شو کوي، او کېدای شي ایران په دې مجبوره کړي چې د ډونالډ ټرمپ خبرې منلو ته تیار شي. اوس د پاکستان فیلډ مارشل، د پاکستان د فوج مشر عاصم منیر صاحب، هغه تللی دی تهران ته، هغه تللی دی ایران ته. د څه شي دپاره تللی دی؟ د مذاکراتو کولو دپاره چې واپس د امریکې او د ایران په خپل منځ کې مذاکرات وشي. ته که وګورې انټرنیشنل میډیا دې ټایم کې دا کور کوي، Can Pakistan's Asim Munir convince Iran military chief to return to talks? د مذاکراتو لپاره د ایران military chief هغه کنوینس کوي چې یاره ته واپس د مذاکراتو لپاره راشي چې د مذاکرات وشي. دا سم خبر کته د ډونالډ ټرمپ د مغربي دنیا د اسرائیلي میډیا په ترو باندې ګوري، نو هغه به تاسو بالکل کلیر دا شو کوي چې به ایران ته د ټیم کې د مذاکراتو ډېر شدید ضرورت دی، ځکه ډونالډ ټرمپ چې کوم اپریشن پلان کړی دی دا به ایران خراب کړي، انتهایی به خراب کړي. هغه د ریال قیمت د حد نه سیوا وغورځېدلو، نو چې هغه خرابېږي د سروایول دپاره، د خپل بچاو دپاره، خو بیا څه کوي؟ نو لهذا هغوی ته د مذاکراتو ډېر زیات شدید ضرورت دی. په دې وجه باندې د عاصم منیر صاحب په ترو باندې چې هغه د ایران هم خوږ ملګری دی، د هغه په ترو باندې د ډونالډ ټرمپ سره د مذاکراتو خبرې روانې دي. اوس دا به تاته زیاتره په انټرنیشنل میډیا داسې ښکاره شي، خو تاته پته شته چې په دې ټایم کې د مذاکراتو ضرورت ایران ته نه، ډونالډ ټرمپ ته دی. اوس به تاته دا عجیبه ښکاري چې یاره اکونومیک اپریشن ډونالډ ټرمپ لانچ کړی دی او د هغې ریزلټ ښکاري چې د ایران ریال د حد نه سیوا پرېوتو، د $1 په مقابله کې 10 لکه ایراني ریال کېږي، دونه خو په تاریخ کې چېرته نه و پرېوتی. د دې مطلب دا دی چې اقتصادي طور ایران سم خراب شو، نور هم خرابېږي، نو ضرورت خو ایران ته شو د مذاکراتو که نه. ته څنګه وایې سر چې د مذاکراتو ضرورت ډونالډ ټرمپ ته دی؟ زه تا په خبره باندې پوهه کړم او سره د ثبوته دې پوهه کړم، ایویډنسز به مخې ته ږدو، لاجیکل ریزنینګ به کوو، خبره به په خپله کلیر شي. ما ته ته صرف غوږ کېږده ته به پوهه په خپله باندې شي. ډونالډ ټرمپ چې کوم اپریشن لانچ کړی دی اکونومیک اپریشن، د دې مطلب دا دی چې د اوسه پورې کوم ایران باندې موږ پابندیانې لګولې وې که نه، دا پوره پابندیانې زموږ په نیز باندې نه وي، باوجود د دې چې میکزیمم پرشر پالیسي به ډونالډ ټرمپ وړله. اوس یې وړي، خو دی وایي چې دا میکزیمم پرشر نه، د دې نه نور موږ میکسیمایز کولی شو، نور هم دباو پرشر په ایران باندې موږ سیوا کولی شو. اوس ډونالډ ټرمپ وایي چې دا کوم نوی اکونومیک اپریشن ما لانچ کړی که نه، دا د ایران دپاره ډي ډی ثابتېدی شي. ډي ډی اوس ډي ډی تاسو ته ما ویلو چې دا په تاریخ کې په ورلډ وار 2 کې په دویم عظیم جنګ کې په 1944 کې دوی یو اپریشن لانچ کړی و د نازي جرمني خلاف، د هټلر خلاف، او هغه اپریشن کامیاب شوی و ځکه چې کوم الایټ فورسز وو هغه 1,50,000 فوج د هټلر خلاف کوز کړي، او چې کوم مغربي یورپ دی او د نازي جرمني نیولې، او هغه د نازي جرمني نه خلاص کو، نازي جرمني له هغه ځکه شکست ورکړو، د هټلر فوج په شاتلو باندې مجبور کړو. نو دا ډي ډی د هغوی په تاریخ کې د فتح یو ورځ ده د نازي جرمني خلاف. دغه شانته کې ډونالډ ټرمپ وایي چې دا ډي ډی به ثابتېږي د اکونومیک اپریشن د ایران خلاف. خو که اوس زه تاته ویم که نه، ته به حیران شي چې د ډونالډ ټرمپ غونته کې سړی چې هغه د امریکې صدر دی، دونه بیسک کلکولیشن دی د خبرې نه مخکې نه نشي کولی. ډي ډی که د نازي جرمني خلاف کامیابه شوی و که نه، نو په هغې کې خو د ټولو نه اهمترین اول خبره دا وه چې دغلته کې د نازي جرمني خلاف یورپ ولاړو، ځکه چې د یورپ جګړه د نازي جرمني سره وه، نازي جرمني یورپ قبضه کړی و، نو د امریکې سره یورپ بالکل شانه به شانه ولاړو. هغې طرف نه رشیا ته هم خطر وه، نو رشیا هم ورسره ولاړو، ټیک شو. خو په دغه سیم یورپ چې راوالي او د ایران د جنګ په لحاظ سره ورته وګوري، په دې سچویشن کې لږ جج کې ویتلې، نو د یورپ جګړه دې ټایم کې د ایران سره داسې نه ده څنګه چې د نازي جرمني سره وه. د یورپ جګړه چې څنګه د نازي جرمني سره وه، هغه شان جګړه اوس د رشیا سره ده، د روس سره ده. نو دلته کې بالکل جدا سینیریو راځي، دا ته په ایران باندې نشي اپلای کولی، دا البته په رشیا ته اپلای کولی شي. نو ډونالډ ټرمپ د ډي ډی خبره د رشیا دپاره پکار و، د ایران دپاره نه. نو نمبر 1 خو په دې ځای کې د ارګیومنټ فیل شو چې دا ډي ډی د ایران دپاره ثابتېدی شي. پوینټ نمبر 1. پوینټ نمبر 2، دا نازي جرمني چې دې شکست ورکړو، نو د یورپ چې کوم د امریکې ملګرتیا کوله، امریکې هم د یورپ دپاره جګړه کوله، دا جرمني په دغه یورپ کې راتله، یورپین فورسز د ګیر ټاپې راتاوېدل. نو ګیروي ایران دی په یورپ کې دننه نه راځي، او نه د ایران خوا کې چې کوم د امریکې ملګري دي عربي ملکونه، هغه د یورپ په شانته کې د امریکې ملګرتیا کوي په جګړه کې، هغوی داسې ملګرتیا نه کوي څنګه چې یورپ کړې وه په ډي ډی کې. نو چې ایران ته لرې راځي، نو څنګه ته د ډي ډی اگزامپل ورکړې. پوینټ نمبر 2 ثابتوي چې د ارګیومنټ دلته فیل شو. او پوینټ نمبر 3 د ټولو نه اهمترین پوینټ، د نازي جرمني سره د سټریټ اف هارموز غونډه کې، د ابنای هارموز غونډه کې امپارټنټ
انتهایی غټ اهمیت ساتل والا جغرافیایي پوزیشن نه او هغه پوزیشن ایران له الله تعالی ورکړی دی او د هغه پوزیشن د وجې د هغې د جغرافیایي اهمیت د وجې ابن هرمز د بندولو په تور باندې خو ټوله دنیا ایران چیلنج کړی د سره د امریکې سره د اسرائیل او هغه د نازي جرمني سره نو دا ټول خبرې چې ته راوالې او لږې اپلای کړي نو دلته کې به تا ته بالکل ښکاره شي کلیر چې ډونالډ ټرمپ لګیا دی خو چې سی یو دا د ډي ډی مثال دا ارګیومنټ چې کوم د ایران دپاره دی وایي که نه ټوټلي نمبر 1 خو دا فیل دی ښه اوس راتاو شه اکنومیک اپریشن چې دی یادوي که نه نو بی پابندیانې خو آلریډي په ایران باندې وي نورې پیسو نه سیوا کې په کومه طریقې په سیوا کې هغې طریقې ته کتل دي که نه د هغې نه به تا ته پته ولګي چې دا اصل کې ډونالډ ټرمپ د شیخ چیدي کار کوي د هغه شاخ ریبي په کوم شاخ چې په خپله ناست دی دا ګزار د ایران له ورکوي خو دا د دغې ټیر نه راتنبېږي او واپس پرې تندی لګي ته وایه څنګه د اوسه پورې خو په تیلو باندې پابندیانې وي د ایران په تیلو د ایران دلته تیل نشي اخیستی بالکل دی ایران که خپل تیل خرڅوي که نه نو اکثر شیډو فلیټ چې څه ته وایي ګاسټ فلیټ چې څه ته وایي مطلب په سمندر کې هغه جازونه چې د هغې څه نام و نشان پته نه لګي د هغې په ترو باندې زاړه زاړه جازونه په سمندر کې یو نه بل ته واړوه د بل نه بل ته واړوه یو قسم له سمګلینګ دی د هغې په ترو خپل تیل خرڅوي تیل د ایران نه څوک ډایرکټ نه لي ځکه چې د امریکې د پابندیانو نه یېرېږي نو په تیلو خو یې پابندیانې دي اوس ګوره ښه دی چې د اکنومیک اپریشن یادوي چې نور میکسیمایز کوم دی پکې نور څه یادوي دی وایي چې د ایران په سرو زرو باندې به اوس موږ پابندیانې لګو په سرو زرو په ګولډ څنګه ایران که فرض که د چا سره تجارت کوي نو د ایران خو د ډالر پورې رسایي نشته که نه د ډالر د چا دی ډالر د امریکې دی او امریکې په ایران باندې پابندیانې لګولي نو ډالر پورې خو د ایران رسایي نشته نو ایران که فرض که د ځینې ملکونو سره تجارت کوي هم نو هغې ورسره یا د بارډر په شکل کې کوي مطلب څه سامان ته واله او څه سامان ماله راکړه تیل د لزه در کوم ته ماله د ټکنالوژي سامان راکړه تیل د لزه در کوم ته ماله څه سبزي وغیره راکړه څه ته چې بارډر ټریډ وایي نو یا خو بارډر ټریډ کوي یا ورته ایران وایي چې ته ماله سره زر راکړه د هغې په مقابله کې چې ستا کوم تیل څه وغیره په کادیه به درکړم نو د سرو زرو په بدل کې ته څنګه به چې په پخواني زمانه کې چلېدو نو د سرو زرو په ترو باندې هغه تجارت کوي اوس امریکا وایي ډونالډ ټرمپ وایي چې موږ به په باقي ملکونو نظر ساتو چا چې د سرو زرو په تروم د ایران سره تجارت وکړو چې سره زر یې ولې ورکړي دي او د ایران نه په بدل کې څه اخیستي دي یا تیل دي یا هر څه دي یا ډرون ټکنالوژي دی یا هر څه شی دي نو موږ به په دغې ملکونو پسې ډرون لګو راوباسو بیا په هغې ملکونو باندې به پابندیانې لګو بیا د هغوی سره به زموږ رابطه قطع کېږي او هغه ته به موږ وایو چې یا به ته تجارت د ایران سره کوې یا به د امریکې سره کوې نو بیا خو ظاهره خبره ده په تجارت کې په دنیا کې نوم د امریکې دی نو کوم ملک به غواړي چې د امریکې سره خپل تجارت خراب کړم او بیا هغه په سر د یورپ څخه خراب کړم نو د ایران څخه بیا پرېږدي نو په دې طریقه به موږ ایران داسې راټینګ کړو چې دی به د سرو زرو په تروم د چا سره تجارت نشي کولی ښه سره زر کوم ته لري کې نو بیا به دا خو بلاک چین ټکنالوژي راغلې ده د کرپټو دنیا شته دی د بیټکاین په ترو باندې بیا کوي د کرپټو کرنسي په ترو باندې بیا کوي او هغه الریډي د دې ډیجیټل اسټس په ترو باندې ایران کوي د کرپټو کرنسي په ترو باندې ایران خپل کافي حد پر اکانومي ودرولې ده په دې باندې زما یو جدا لیکچر ریکارډ دی چې څنګه د کرپټو کرنسي ایران استعمال کوي خپل یو جدا اکانومي په ودرولې ده نو اوس کو فرض کړه د سرو زرو په ترو نه د کرپټو کرنسي په ترو باندې خو کېدای شي د بیټکاین په ترو باندې خو کېدای شي نو ډونالډ ټرمپ وایي چې یاره موږ به اوس په دې پسې هم ډون لګو چې کوم ملکونو نه د کرپټو کرنسي بهاو د ایران طرف ته سیوا د هغې ملکونو سره به موږ تجارت پرېږدو د هغوی به هم زموږ سره تعلقات نه د هغې خلاف به موږ پابندیانې سیوا کوو مانا مطلب دا دی کنه سمپل مطلب دا دی چې په هر لحاظ سره هر دویمه لاره کې ایران روباسي د خپل تجارت لپاره د هر ملک سره موږ هغه ملک ټارګټ کوو چې نه د سرو زرو په ترو نه د کرپټو کرنسي په ترو ډالر خو شته دی نه د سویفټ نه خو موږ ایسته ځکه خو ډیجیټل سیستم ډیجیټل اسټس د کرپټو کرنسي د بلاک چین ټکنالوژي ځکه استعمال کوي چې کوم سویفټ سیستم دی د هغې نه امریکې ایسته دی نو وایي چې کوم ملکونو سره تجارت کوو نو هغه به موږ د سویفټ نه وباسو ډالر پورې به رسۍ نه ورکوو هغه ملکونه به راټینګو نو ملکونه به ویېږي نو چې ویېږي نو په دې دنیا کې به بیا یو ملک هم داسې نه چې هغه د ایران سره تجارت وکړي نو ایران به بیخي ایسولیټ شي ایران به بیخي جدا شي اوس چې ایران بیخي جدا شي او په دنیا کې ورسره څوک هم لین نه کوي ظاهره خبره ده ستا سروایول ولته خطره جوړه شوه ته به راپرېوځي نو چې ته راپرېوځي د خپل بچاو دپاره خو سړی به یا کمپرومایز وکړي نو زه ایران به کمپرومایز وکړي او زموږ خبره به ومني دا سوچ دی د ډونالډ ټرمپ ټیک شو اوس د ده دا خبرې راغستې دي د ده چې کوم وزیر خزانه دی سکاټ بیسنټ هغه بیا بله ورځ ریمارکس هم ورکړي دي چې دا به د ایران دپاره داسې یو خطرناک اپریشن ثابتېږي چې ایران به په تاریخ کې یاد ساتي به سم په ایران کې داسې کټرې وچلې
د ایران اکانومي د ایران اقتصاد به سم راوغورځي. ته بیا ایران ته ګوره چې دی څنګه په ګوټنو باندې په خپو باندې را پرېوځي که نه. او دا خبره د وزیر خزانه وکړله هله چې کله ایراني ریال دنیا کتو چې بهی د $1 په مقابله کې ایراني ریال 2 میلیون ته ورسېدو. 20 لاک په تاریخ کې نه دی رسېدلی. ته سوچ کوه چې څومره راوغورځېدو دا ریال. ټیک شو. ښه اوس د وزیر خزانه صاحب دا ریمارکس خو راغلل د ډونالډ ټرمپ د دې اوتو بوتو نه بعد د اکنامک اپریشن او دا وغیره، خو خبرې لږ ریالټي طرف ته هم ګورو. په دې باندې باقاعده آرټیکلز هم چاپ شو، بلا شي انالیسټو خبرې هم وکړلې چې کله ګراوند ریالټي ته وکتل چې بهی دا کوم اقتصادي پابندیانې چې د امریکا په ایران لګوي دا خو الټه امریکې له نقصان ورکوي، د امریکې اقتصاد له نقصان ورکوي. څنګه؟ ګوره کله نه چې د اکنامک اپریشن د ایران خلاف ډونالډ ټرمپ اعلان وکړ، ټیک د ایران ریال خو را پرېوتو، خو خبرې د امریکې چې څومره هم سټاک مارکیټ دي هغه هم را پرېوتې. وګوره د امریکې چې خپل کوم سټاک مارکیټ دي که نه د هغې لږ ټرنډ وګوره د ډونالډ ټرمپ د